عزتمنو د ګلپاڼه د واده ټول حقیقت ښکاره شو چې اخر دی واده چا سره وکړو او ولې وکړو. راځئ مینوال ټول تفصیلات زه تاسو ته په دې ویډیو کې کوم. د ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه کوم، تاسو ته په دې ویډیو نه مخکې زه تاسو ته دا ټول معلومات درکوم. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه کوم، تاسو کو چاري زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې وسره د ټاله نشان وخت د هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو چې ډېر وخت اوازه خوره ده چې د ګلپاڼې نکاح وشوله او د یو افغاني سره وشوله، چې موږ ته بېګا د شپې د دې مکمل تفصیلات پته ولګېده. نو بیا موږ غوښتل چې هغه خپلې مینوالو سره دا خبره شیر کړه، یعنې د ګلپاڼې واده د رښتینو شوی دی او د یو افغاني سره د تکې دپاره شوی دی. دی چې پاکستانیانو سره هېڅکله زه نکاح نه تړم، ځکه چې په پاکستانیانو کې مینه محبت نشته او دوی د خلکو نه نفرت کوي. خو عزتمنو چې د دکې دپاره هم کولی واده چې د افغاني سره پیسې ډېرې وي، دې خاص د پیسو دپاره دغه خلک سره واده کړی دی. د دې دپاره یې نه دی کړی چې یعنې زما یا خالق وخت زما سره یا مینه ده یا محبت. خو د ګلپاڼې اصل کې مینه محبت د پیسو سره د پیسو دپاره دغه شانتې واده وکړلو، ځکه چې دی د دې نه مخکې ویډیوګانو کې هم همدا ویلو چې یعنې زما واده ته نه څه شوق شته او نه واده کوم او نه مې تر اوسه پورې څوک خوښ شوي دي. خو اخر د دې داسې کومه مجبوري وه چې دی دغه خلک سره واده وکړو. د دغه مجبوري وه عزتمنو چې دی د پیسو دپاره دغه افغاني سره واده وکړو. الله تعالی دې اوس دوی دواړه خو خوشحاله ساتي. مینوال زموږ د سره نننۍ د ورځې معلومات ته د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ډالۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.